يعلم بالله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. سورة البقرة مضمون باعتبار سلوری سیوا اولا حصہ کی اثبات توحید ہو، دوما حصہ کی اثبات رسالت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، اور باقی کی دفعہ شبہات و دساؤا اور وہ شبہات اور داغی جوابنے کولو و شبهات اغمق کی تیر شو نورمی او دا اتم شبه ترمیان زاد درے اہم خبر بیانی خبیا بنی اسرائیل مخاطب کی زگدام معزز قوم و انبیاء پا گدیر راغلیو بادشاہان پا گدیر تیر شویو نبیا غی مخاطب کرل زگا چلدی اعتراضات و شاعتا دا غی لاسو که منافقینو اعتراضونا کول که مشرکینو اعتراضونا کول شاعت دیو لارو استازان دیو طریقہ بہتا دی خیلا چل وتا دی خو ناکار علماء سو اور پیران زلالت ہمیشہ شاعت اولاڑی اور میانی را مخی کری نو دی با شاعت اولاڑو او اعتراضونا او چل بوتا دی خو دیو جنا بنی اسرائیل بیا مخاطب کرو چه بتاسو اللہ نے متونا کری دی تاسو غورا کری ہوئی ولی غلط کارونه کوئی ولی نافرمانی کوئی دا قیامت نہ ہو جاری گئی قیامت راضی و اللہ بدر سر حساب کئی نو بیادری اہم خبر بیانی یو خبر بیت اللہ بنیت للتوحید فلما تشرکون فی بیت اللہ توحید پارا جوڑ شوئے دے نوڑے پاکی شرک کوئی اور دا یوصل پینزوشتم آیات کے ذکر کئی وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ دویمہ خبرہ ددی پیغمبر پارا ابراہیم علیہ السلام دعا غختوا بشارت ورکڑو نولے تاسو نمانی اور دا یوصل یوکم دیر سمیات کے 129 کے چاگه دعا غفتوا ربنا وبعث فیہم رسولا منہم اللہ دائی کی پیغمبر لے گے دائی نہ لے گے یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم اور درہم خبرہ توحید ٹولو انبیاء مشترک مسئلہ دا خصوصاً ستاسو نکانو پی وسیعت کرے و نولت انکار کوئی اور دا آیت نمبر 132 یوصل 2 درشم کے ذکر کئی وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ ستاسو نکانو پی وسیعت کرے نولت انکار کوئی بنی اسرائیل بیا مخاطب کی زکاشات دی اعتراضون وغی اولارو دا چل و تدائی خو دا طریقی و تدائی خیلی دا اعتراضون و تدائی خیل یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی امامتو علیکم یا الواد یعقوب علیہ السلام یاد کئی زمان نعمتونا آغا نعمتونا چما کری دی پتاسو اما غورا کری دی تاسو پا مخلوقات دخپل زمانے علال عالمین عددائی دور خلق اس تخویف وَاتَّقُوا یومانو یاری گئی سزا دار دینا چی بدلبان شی ورگولے یو تن دبل تن نس شے
او نبا قبول شي دي نفنا فیدیا نبا فائدہ ورگی دل شفارس ولا هم ينصرون نبا دی امداد اکڑیشی دنیا کی دخلاسون سالور لارے سالور واڑے بن گرے امخ کی ما تفصیل کرے یاد دے وہ دری اہم خبر ذکر کئی وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ کلا چه امتحانو که ابراہیم علیہ السلام باندے رد دا پیاو سو حکمونو باندے کلمات حکمونا پیاو سو حکمونو باندے قال انی جارو للناس اماما اگا پورا کرل اگا حکمونا نو اللہ ورطوی انی جائلو للناس اماما زگردو ما تالرا دپارا دخلق پیشوا سورہ نجم کے آیت نمبر 37 و دیرشم کے وئی وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَا اور ابراہیم علیہ السلام چاہ پورا کھڑیو احکام دا اللہ حکمون دا اللہ ابراہیم علیہ السلام اگر پورا کرل چاہے پورا کرل وی کرل قال انی جائلک للناس اماما وی اللہ وی اللہ زگردو ما تالرا دپارا دخلق پیشوا امتحانونو کے پادشاہ اللہ بدی پیشوا کی زان کلک کا اللہ بدی پیشوا کی زان مضبوط کا اللہ بدی پیشوا کی دانا چه پختانوی پناستا کو نا حسین جاڑی چه ناز دے اصلا زان بکڑے نا دے مشر کڑے دے ما مشر کا مالا ادارا کا مالا مقام راکا ازد آسی ازد صحابی حاکم ازد مولائی سے ابزیه ما تش پا دیبا کی چزد مولائی سے ابزیه ما ازد صحابی حاکم تبازان نکڑے تبازان کڑے نو تابا مشرت با اللہ در کی او کسان دی او نکڑو صرف د پلار اگا حسابے نو بیا تب مشرت نشی موندے علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ دا امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ قول نقل کرے گئے بے صبر والیقین تنال الامامت فی الدین فصبر و یقین صبر الاستقامت علی الدین بے صبر والیقین تنال الامامت فی الدین فصبر و یقین مندیشی مشرت پا دین کے چاو سڑک لک ادری گی اور بیا پا دین باندے مضبوط لاری نو اللہ والا مشرت دیندار خلق ورکی بے صبر والیقین تنال الامامت فی الدین فصبر و یقین مندیشی مشرت پا دین کے چتک لک لاری صبر الاستقامت علی الدین تا پا دین باندے اخلاق لاری و پا اللہ دی یقین و اعتمادی نو اللہ بدا اللہ مشرت در کی پا دین کے با اللہ مشرت در کی اللہ بدا مشر کی اخلاق ادرے گا ذکر دلتا وی فاتمہن پورائی کردے لارا قال انی جائلک للناس اماما وی اللہ زگردو مطالوہ دا پارا دا خلق پیشوا دا کلمات سو دا حکمون سو چه ابراہیم علیہ السلام پورا کرل بعض خلق دیزائی کے ذکر کئی چه دا حکمون داو چه ابراہیم علیہ السلام تا اللہ حکمو کا چه دا ترخونو اختو آلا ناغی واغستل بریت والا ناغی واغستل زیر ناف اختو والا نکون والا ناغی واغستل نو دا امتحان دے دا کو سے امتحان نہ دے امتحان آغی توئی چغپ امر شاقہ کی سخکار کی تکلیفی نو غی امتحانی نو دا کو اسم دا زان صفائی دا دی کہ کو سے امتحان نو دا خبرہ صحیح نہ دا اصل خبرہ کلمات
هغه قرآن کریم بخپل ذکر کړی دي چا امتحانونه او تکلیفونه هغه سو نو قرآن کریم بخپل ذکر کړي لکه د بادشاہ سره مناظره او مقابله دا امتحانو لکه سوره بقره 258 آیات وګورئ 258 امتحانونه داو 258 آیات سورہ بقرہ ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الكافرين یو امتحان د بادشاہ مقابلہ د بادشاہ سره مناظره دویم امتحان د پلار مقابلہ چې پلار بی دینه دی هغه ته مسله بیانې د آسان کارو سورہ انعام آیت نمبر 74 سلوروی آیم وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ إِنِّي أَرَاكَ آیت نمبر 74 سورہ انعام أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ زَوِينَ مَتَا اوستا قوم لرا پا گمراہ خیارا کی پلارت گمراہی اوستا قوم دی گمراہان دا وڑا خبر دا دغسی سورہ شعراء کی دعا یا میاد کی آیت نمبر 72 چه پلار او قوم دیوی تاسو گمراہان یہی دا آسانا خبر ہوا دارنگی امتحان چه دا اللہ دا دین دا پارا ورته دنګل ورته ورزو خو ابراهیم علیہ السلام د خدای دین پر نه خود دا آسان کار نو سورہ صافات آیت نمبر 57 و 50 سورہ صافات آیت نمبر 57 وہ 50 وہ نبی 97 سورہ صافات دروشتم سپارہ قالوا ابنوا له بنيانا فالقوا في الجحيم ویدائی جوڑ کئی دد پارا بادے فالقوا في الجحيم اور دوی دلر پور کے فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين ارادے اکڑا بدبان تدبیر فجعلناهم الأسفلين اگردون من دیلر زلیلا اگرہ ابراہیم علیہ السلام اورتے غرزولے اورتا دانگی مسئلہ نپریدی دالوی امتحان دے دارنگی مل پر خدل دا اللہ دا دین دا پارا ورپسے وقال انی ذائب الى ربی سیادین و ابراہیم علیہ السلام انی ذائب الى ربی سیادین زرد لنکے مرب زماتا زرد چلا سمبکی ماتا لارا دا اللہ دا رضا دا پارا پل ملک پری خدا عراق پری خدا اور دا غی کلے او فلسطین تراغے وقال انی ذاہب الى ربی سیادین
و ابراهیم علیہ السلام ذات لن کے مارب زماتا زردش توفیق برا کی مالا را دارنگی پخپل بچی باندے دا چاڑے کے خودلا و دا لالو ارادہ کول شاءاللہ کی بچے حلال کا بچی قربانو لخواہ بدینا ورپسی آیت نمبر 102 فلما بلغ معه سعيا قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى کله چې ورسه ځوانه د عمر ته کله چې ورسه د سره لوګو ته 214 کالو دی او اله بچه په دا ټیم کې مور پلار ته ډیر خوږي ځکه دی د ځوانه ته نږدې شوی یا مور پلار ته ډیر خوږي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك بچیا زخوب کی وینما تالا لوما خوب دا انبیاء علیہ السلام وحی بچیا خوب کی وینم تالا لوما فانظر ماذا ترانو گرستا سرائدہ تسوینی قال یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین وی پلاراو کا سجتا تا حکم گولشی زیه پلار نرو زیه نرو او زیه دا دولسو کالو دے پلار دا سلو کالو بودا دے نو کہا تختیدنو تختیدے شتی خب زیه نرو آغا ورطوئی یا بتفعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین دے یار حسین سجاد نمی دے اغم برا ملمنو زائترا والا او که سید اللہ را غیغم را والا پتے لگو ٹیلیفون اتو کو بیان قال یا بتفعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین زردے چوبوی ما کدا اللہ وخشی صبرنا کنا فلما اسلما وطلو للجبین ونادینا ویا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذالک نجد المحسنین مکہ کی سڑید عزیزینا دے اخیری سرطور شے نمبر دغار پسار باندے وڑو کے غنطی جماعت دے خوچاتا معلوم نہ دے کم خلقو تا معلومی غزایت اسماعیل علیہ السلام بوتا حلالو لولا دا جمراتو طرف میں سڑیو گوریم برا لون تخکاری غزایت ابراہیم علیہ السلام قل بچے بوتا چا اللہ حلالے کا نو جاتیا کالا بعد اللہ زیه ورکی او بیا غزوانه تنزدیش یا بسو رخوگی او بیا اللہ وی اللہ لکا او اگا چاڑ تیرہ کی چاڑ راوالی چھ اللہ پہ خوشحالی کی بچے ہم قربانوں ما دا وڑکے امتحان دے پخبل بچی باندے چاڑ کے خودل دا لاسا چاڑ اخبل بچے اگا نیازمین بچے او خوب بچے او بی بی دا بادشاہ لور اگا خوشی بیابان کی پری خودلو چا اللہ وردوی دی بوزا او پا مکہ کی پری دا نو ابراہیم علیہ السلام را روان کرل او مکی مکرمی تے راوستلو پری خودلو سورہ ابراہیم گو رئی سورہ ابراہیم ودیر شمیات سورہ ابراہیم آیت نمبر 37 وہ دیرشم ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم وارب زمان ما استوک نورگا خلا اولاد لا پاگا کھندا کی چنگا دے فصل والا
عند بیتک المحرم پنیز کور ستا عزت من باندے عند بیتک المحرم پنیز کور ستا عزت من باندے مکہ کی آغا وقت کی اسم نو انسانان نو دا خوراک سے نو آبادے نو فصل نو اوبنوی عند بیتک المحرم تبری تفسیر و تاریخ کی ذکر کئی چھے ابراہیم علیہ السلام بی بی پری خدا اما بچے اور سرا ابراہیم علیہ السلام تے روان چھو اگو کے اسماعیل علیہ السلام نو بی بی واللہ آواز ورکو الہ من تکلنا یا ابراہیم لیس فی آزر ولا ماؤن ولا انیسون و ابراہیم تا منگا دی خوشی زائی کے چاہتا پری خودو دے زائی کے نو بچتے نے انسان سے نمر گرشتے زبردی گئے واضی سکو ماں ابراہیم علیہ السلام پشاو نکتل بیا والا آواز ورکو الہ من تکلنا یا ابراہیم لیسا فی آزر ولا ماؤن ولا انیسون و ابراہیم تا منگا دی خوشی بیابان کی چاہتا پری خودو نہ دے غائب بچتے نہ انسان شتے نہ خوراک شتے زبردی غائب معشوم بچی سر سکو بیائی پر شاور نہ قتل دا بادشاہ لور دا حضرت حاجرہ فاق دا مہا حاجر حدیث کے راضی اور دا ابراہیم علیہ السلام بی بی دا پدرین زلاغی آواز ورک اللہ امرک بیازا یا ابراہیم ابراہیم اللہ در طویل دی چلائی دی خوشی بیابان کے پریدا ابراہیم علیہ السلام پشاو کا تلوی آو اللہ را طویل دی خضوتوی قالت اذن لا یغیرن اللہ درچہ اللہ در طویل دی من با اللہ نخرابی زمن با اللہ نخرابی تزا او اللہ روان شد آغا زائنا آغا معشوم بچے اللہ تے ٹکئی او بنیشتے آغا مور منڈی وی پا صفا و مروا کی کل صفا تخیجی ذکر آغین اللہ رخکاری دا کل مروا تخیجی داغین اللہ رخکاری دا داغی اگا منڈی دا اللہ دو رخوخی دی اگا کیفیت اللہ تا دو رخ محبوب شو چغید دین حصاو گردولا پا عمرہ کے بس آئی پا میند صفا و مروا کے لازمان کے داغی اگا منڈی اللہ تا خوخ شوی نو پا منگا و تاسو ان کی خدا چھ منڈی بوئی دادائی اگا صفا و مروا چاگا گھٹی وی کانی و خوش کوا نو آئی که ننی ار کنڈیشنی لگی دلی دی او پاگا صفا و مروائی لاکا چوڑی دی چختی خلقو لنخو گئی داگا صفا و مروائی عزت شروع شو چاچ پا خلوص کار کڑے دے اللہ غن دے خراب کڑے کمزائی کے چھ پا خلوص کار شوے دے اغزائی اللہ نے خراب کڑے اگر اس سروز ترکی ورکی او دا آنی سر چا مینا کڑی دا اگر اللہ عزت من کڑی دی او چاچ دا غزائی سر بوس کڑی دی اگر اللہ تباہ کڑی ابراہی تباہ کر ذکر خانہ کعبی سر بغضو کو پا خانہ کعبہ کی دہشت گرد رالل اگر تباہ شو خانہ کعبی سر چا بوس کڑی اگر تباہ کہ چاچ دا دین مرکز سر مینا کڑی دا اللہ عزت من کڑل او چاچ دا دین مرکز سر بغض او حسد کڑی زلیل و رسوا شو خپل زخمون سٹی آگے پری خدا او دیتنا روان شو او مورخین ذکر گئی بیا مرغائی دا کمی چه اوبو بسی گرزی مطلع ڈینگ وایو مرغائی نو دا ببرا لوتی او دے آب زمزم پسی برات لے
ځکه بچي لاته ټکولې او اوبه راووتې او چې حضرت حاجري ولیدې د لرې نه نو هغه وایي زیمون زیم عبراني لفظ دی زموږ پښتو کې هم وایي چې کویې کوي وایي زیم راووته چې ځمکه لونده شي نو یې زیمون آب زمزم ورته ځکه وایي چې هغې وایي زیم راووته او هغې رامنډه کړه او شګې ته چاپېره کړې اوبه شوې هغه ځای کې او عرب هغوی به د اوبو په خوا کې دیره کېدل نو دا مرغۍ چې کومې اوبو پسې ګرځي دا به الوتې په هوا کې اوبه یې لیدلې نو دې پسې به راتلې قافله د عربو په لاره تېرېده هغوی چې وکتل چې دا د اوبو مرغۍ دغه ځای کته کېږي او اوچتېږي دغه ځای خو جوړوبه دي نو چې هغوی رالل او هغوی وکتل اوبه وې او یو کور آبادو مور ځیو نو هغوی هم هغه ځای کې ډېره واچوله او هغوی هم آباد شو رو دغسې خلک راتلل او مکه آباده شوه اسماعیل علیه السلام له واده وکړو او چې واده یې والا وکړ نو څه زمانه بعد ابراهیم علیه السلام راغی او پته لګوله چې څنګه دي ابراهیم علیه السلام واده کړو تپوس یې وکړ دروازه کې د هغه د ښځې نه یې تپوس وکړ خاوند دې څه شو وی چېرته تللی موږ له سره اړي وی ژوند څنګه دی هغې ورته وی هېڅ نشته او ډېر بد حال دی لوږي دي تندي دي خپل کړانې وکړو ابراهیم علیه السلام ورته وی چې خاوند دې راشي ورته ووایه چې دورشل بدله کا دورشل دا په دروازه کې چې د لاندې کوم لرګی موږ ورته دورشل وایو دورشل بدله کا اسماعیل علیه السلام چې راغی ښځې نه یې تپوس وکړ مېلمه خو څوک نور راغلی هغې راغلی و دغسې شکل یې و داسې سړی و ما ته یې وی چې زه فلانې ما او خاوند دې راشي نو ورته وایه چې دورشل بدله که هغه ورته وی تا مې تپوس مپوس کړی و یا ما ورته وویل چې دغسې ژوند ډېر دغه دی او تکلیف دی هغه ورته وی الحقي باهلک ته په ما طلاق یې او ته پلار کره ځه دا زما پلار و او موږ داسې قوم یو چې هر څومره تکلیف راشي خو موږ یې چاته نه ښکاره کوو تا ولې راته ویلي چې موږ وږي یو او څه نشته موږ چاته خپل تکلیف او غم نه ښکاره کوو ځه پلار کره هغې ولېږله او سره زه بعد بیا یې واده وکړ بیا ابراهیم علیه السلام راغی او چې بیا یې ولیده بله ښځه هغې نه یې تپوس وکړه څنګه حال دی هغې ورته وی بس خیریت دی د خدای نعمتونه دي زموږ په سر دی خوشحالۍ دي او هغې ورته خپل غم ښکاره نه کړ خپل غم یې ورته ونه ښود بابا جانې ته رالې ته غم یې ورته ښکاره نه کړ نو هغه ابراهیم علیه السلام ورته وی خاوند ته دې وایي چې دورشل بدله نه کړي او دا ښځه وساته کله چې اسماعیل علیه السلام راغی نو هغه ورته خبره وکړه چې دغسې یو سړی راغلی وی دا زما پلار و بوی د وی دا یېرېږي مه مواړه زه بوی ویرالو زه بوی وی دا زما پلار دی او ما ته وی چې دورشل بدله نه کړي خبر چې خپل غم دې نه دی ښکاره کړی خپل غم او تکلیف دا خلک هر چاته نه ښکاره کوي من کنوز البر کتمان المصائب د خزانو نه لویه خزانه دا ده چې خپل مصیبت پټ کړي او چاته ښکاره نه کړي دا ونه وایي چې په ما سخته ده او په ما تکلیف دی او که داسې دي او داسې کېږي به چلېږي به
تخپل کار کوا او روان بی دغه سی چلیږي با تر څو چې چلیږي اچھا نه چلیږي بس کا حوصله پر یادونه کې دا خلوه خوشی بیابان کې پرې خدا او ابراهیم علیہ السلام ته روان شو ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم وارب زمان ما استوک نور کا خپل اولاد لا پاکنده کې چې ندا د فصل والا عند بیتک المحرم فنیز کورستا عزت من باندې خوش بیابان کې خپلا بی بی د بادشاہ لور پر خودلا دا آسان کارو شاید پر خودلا امتحانونه داو دانو چې اختر بریتو اغسطلا توخونو اغسطلا دا امتحانونه تیر شو اللہ واللہ لوی مقام نور مچت کو امول انبیائی کو نور مولا مقام مچت کو امتحان تزان 19 تکلیف تزان 19 نو اللہ بدل مقام در کی ابراہیم علیہ السلام وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ کلا چه امتحانو کا ابراہیم علیہ السلام باندے رب دو پیا سوک منو باندین پوریکڑ دے لارا وی ابراہیم وی اللہ زگردو ما تال را دا پارا دا خلق پیشوا قالا ومن ذریتی وی ابراہیم علیہ السلام زما دا اولاد نوم پیشوانو گردو ہر سڑے دا غواری چه زما اولاد اغا دے زما پزای باندی شی زما اولاد دے زمان آباد اغا کامیابی زما اولاد دے دلوی مقام خواندانی ہر سڑے دا غواری قالا ومن ذریتی قالا لا ینالو آد الظالمین وی اللہ نرسی وعد زمان ظالمانو تا سمطب ستا اولاد کے بعد ظالمان پیدا کی لا ینالو عهد الظالمین دانا چتا پیغمبر علوی سڑے نگنی ستا اولاد بوم دغا مقامی پا اولاد کے بخوم راجی خراب بوم راجی طول قدا مقام نشتا سورہ السجدہ صلی رشتم آیاتو گو رئی سورہ السجدہ آیت نمبر 24 یہ رشتم سپارہ صلی رشتم آیات وَجَعَلْنَا مِنُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا گردولی منگا دین مشران یهدون بِأَمْرِنَا چھ بیان بے کو زمن پا حکم لما صبروا کلا چھ لیکل کلار پا دین وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُقِنُونَ کلا کلار پا دین امتحان تزان 19 نو اللہ بدل لوی مقام در کی دنن سبا مصیبت دادے صابحات سے با پلار لامرنی ادے وی زکو دا پلار پا درجے برابر ہے با نو دے زان دا پلار دا درجے برابر حسابی نو خلق تینا بدل شی دا با سکڑی نہیں محنت با نکئی کڑاو با نکئی مرگر و تپوس با نکئی دا جماعت کار با نکئی خوبا زد مولی سبزی ہے ما حضر صاحبزادہ ہے ما نو صاحبزادہ با یا چاہتا کپڑا خرسولا یا بے ٹیرون خرسولا وہ چے پلار مرشا بل سوک پاتے نشون دے وی ما زبو دا پلار پزائی منو زبو آغا زمان با آغا مقامی نو آغا چاہتا ہی تب ازان کڑے محنت با کے کچھ ازان اکڑے محنت اوکی نو سا زمان بعد با اللہ تعالیٰ آغا مقام در کی ستا پلار اول اچھا نپی جندو خواہ زان اکڑو نو اخیری دا غزائی لن آگئی نو تا دا پلار اخیری وقتا مگورا اول وقتا گورا نو چه سنگ دے پلار اول کے زان کڑو لیو تا زانو کڑو نو تب آغا مقام مووی او کنا
تزان نکړې بس زوم دا غزي ما او زما دې ما مقامي نو غچا پکې دی شي نو صابیا که مصیبت جوړ شي نو بیا نه بل پرې دي کار تا او خپل کار کولی شي دا قال لا ينال عهد الظالمين او سزمون مرګريوم زیاته وکي ارڅ چې دنه د پلاني شیخ صاحب زیره ارڅ چې دنه د پلاني شیخ صاحب زیره ارڅ چې دنه نه وتوای ته بزان سړی جوړې نو له بم وای چې د پلاني شیخ صاحب زیره او کته هغه څه نه د تنظیم خلاف تکي د جماعت خلاف تکي خبره تنه مني مشر تنه مني ازل مولا هیڅ شی نه ته بیا وای تاړو څه شی نه تعالی لا ينال عهد الظالمين ویا الله نرسیږي وا د زما ظالمانو ته ستا اولاد کې به ظالمان راځي هغه دا مقام نشي مونږ وَيَجْعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا او کلا چې وګرځو موږ بیت الله زائد ثواب د خلقو زائد راتلو د خلقو امن او د امن وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى انہی سید زائد ابراہیم علیہ السلام زائد مانز مقام ابراہیم حرم واحدنا الہ ابراہیم و اسماعیل دویمه خبره بیت الله د توحید لپاره جوړ شوی دی اولې پکې شرک کوي حکم کړو موږ ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام ته چې پاک کړئ زما کور ان طاهرا بیتیا چې پاک کړئ زما کور د پاره طواف کوونکو او د پاره د پاتې کېدونکو په دې کې او د پاره د رکوع سجدې کوونکو دی ځای کې به شیخ القرآن الله دې په رحمتونه ولیږي هغه به بیت الله بنیت للتوحید فلم تشركون فيه موږ به سوچ کو چې دلته خو د توحید څخه ذکر شته نه او شیخ القرآن وایي چې بیت الله د توحید لپاره جوړ شوی دی نو ولې پکې شرک کوي رستو چې موږ مطالعه کوله نو حافظ ابن کثیر په دې ځای لیکلي دي ان طاهرا بیتیا بلا اله الا الله چې پاک کړئ زما کور په توحید په لا اله الا الله اوهو موږ شیخ القرآن دا غځای نه دا خبر راغسته زګوي بیت الله د توحید لپاره جوړ شوی نو پکې شرک کوي ان طاهرا بیتیا للطائفین شیخ القرآن بکل کلوی کاغذ پہ رکھ دیا ہے کلیجہ نکال کے تحفائی ان کو ہے جو ہے صاحب کمال کے ماں بکرتا پا کاغذ باند اخپل سڑکے خود واقع چالا تحفا چاگا صاحب دا کمالی آبی پوئی گی نو آگا شیخ القرآن بکل کلوی مغز قرآن مغز ما برداشتیم وستخوا پیشی سگا انداختیم دا قرآن مغز زما مازغور آغستی دی او اڈو کی ماس پوتا غرزولی دی چاہی ایسا کراپایی دا کراپایی سیغا دادا ترکیب دادے و دا شانی نزولی دادے اگا اصل مقصد دا قرآن و خیا دے زائی کے دا خی چھ بیت اللہ توحید پار جوڑ شے ہولی شرک کوئی وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ كَلَا جُرِ إِبْرَاهِيمُ عَلَيْهِ السَّلَامُ وَرَبَضْ مَا اُگردو داکل دا امن هَذَا بَلَدًا آمِنًا داکل دا امن هَذَا بَلَدًا آمِنًا داکل دا امن دلدی بلدن نکروالا هَذَا بَلَدًا آمِنًا داکل دا امن اللہ دیکھ لگی امن راولا دا حرم یادئیو اور سورہ ابراہیم پینزدر شمایاتو گوری آیت نمبر 35 نوانتا ویو وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا الْبَلَدَ معرفہ راڑا اگردو وَرَبَضْ مَا اگردو هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا داکل دا آمن
الته نکره راوړي او دلته معرفه ځکه دغه سوره بقره کې چې ذکر کوي دی وخت لا کله نو موجود نو نو نکره راړه وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا اور سورہ ابراہیم کی ذکر کئی نو پدی وقت بیا کلی جوڑ شو خلق راغلیو آباد شویو نارتے معرفہ راڑا دو وجنا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ کلا چوی ابراہیم علیہ السلام وَرَبَ زماو گرد داخل دا امن وَرْزُقَا لَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ اور رزق ورگیال دی تدمیونا وَرْزُقَا لَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ من آمن منو ماغا چالا چی ایمان راڑی دو دین پا اللہ اب رضا آخرت وی اللہ چاچ کفر کر نسا کبور کمان لگا اور بیا بے کشکم عذاب دورتا و بیس المصیر اور بد زائدرات ویداور وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَائِدَ مِنَ الْبَيْتِ کلا چه پورتا کو ابراہیم علیہ السلام بنیاد بیت اللہ اور اسماعیل علیہ السلام گٹو ورکولے ابراہیم علیہ السلام اصل کی کعبہ دا دنیا دا آبادی دو سر جوڑا شوی دا اور کعبہ انبیاء علیہ السلام تی توافون کری دی کچھ کلت توفانی نو کے توفان راگے اور طول دنیا اوبو بشوی نو خانہ کعبہ ای که روانه شوا او د خانہ کعبی بنیادونه پاگی شگرالی او غپت شو بیا ابراہیم علیہ السلام دور چراوے نو اللہ ابراہیم علیہ السلام تاوی چه دور شا او بنیادونه راوچت کا بنیادونه او خو آگا بنیادونه باند دیوالو خیجو ابراہیم علیہ السلام چراوے جبریل امین واتا چاپیرا نخراخ کلا پا غزایون جداو کنا او چاگیر نستل نو پائی کی بنیاد د بیت اللہ کارا شو یرفع ابراہیم القواعد من البیت نو ابراہیم علیہ السلام او داغذی اسماعیل علیہ السلام شروع شو زوی والا گٹے ورکولے او پلار دیوال خیجو او خانہ کعبہ جوڑا شوا وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَائِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ اور دعاوی ربنا تقبل منا ورب زمنگا قبول کی زمنگ دا عمل انکا انت السمیع العلیم یقینا تاوریدن کے پوئے پارس اگر ابراہیم علیہ السلام اور زیے دوڑا پیغمبران دی و اللہ نے سوال کئی اللہ تو زمنگ عمل قبول کا ربنا وجعلنا مسلمین لکا ورب زمنگا گردے منگا غاڑا کی بدن کی تاتا اور اولاد زمنگا ٹول کے غاڑا کی بدن کے تاتا اخیا منتا ترکی دا زمنگا میرا بانیو کی پمنگا یقینا نیتا توبہ قبل ان کی مہربان ربنا وبس فیہم رسولا منہم ربنا وبس فیہم رسولا منہم ورب زمنگا اولی کی بدائی کے پیغمبر دائینا دویمہ خبرہ اولا خبرہ بیت اللہ توحید پارا جوڑ شده اولی پاکی شرک ہوئی و دویمہ خبرہ ابراہیم علیہ السلام دے پیغمبر دے پارا دعا گوختے وا حدیث کے رازی انا دعوت ابی ابراہیم و بشرا عیسیٰ زدخ پل پلار ابراہیم علیہ السلام دے دعا اثر ما او زیرم دے عیسیٰ علیہ السلام نو ابراہیم علیہ السلام تاسو آئی زمان نکو نو آغد دے پارا دعا گفتے وا نولی نمانی ربنا بس فیہم رسولا منہم وارب زمانگاو لیگی دیگی پیغمبر دو دینا منہم یعنی انسانانونا یتلو علیہم آیاتکا چلولی دی باندستا آیاتونا او خیلی تا قرآن و سنت حکمت چه مقابل کتاب راشی مراتب سنت
انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ مشکلات القرآن کی لکھی دی ربنا ویعلمهم الكتاب والحکمہ خید ایتا قرآن و سنت ویزکیہم اور پاکی ایتا اخلاق و رزیلونا انکا انت العزیز الحکیم یقیناً یہ تو غالب و حکمت والا اگر ابراہیم علیہ السلام دعا غختوا چا اللہ دائی کی پیغمبر راو لے گے چدائیتا سایاتون الولی حبیب قرآن و تمو ایسوار مسلمینی کری قرآن نشیزدہ کولے اللہ پیغمبر دے لرا لے گلے چو علمهم الكتاب والحکمہ ومن یرغب عن ملت ابراہیم ومنگرزید طریقے ابراہیم علیہ السلام نا مگر آگا سوکا چھ بے وقوف ایک اخپل زان یعنی قمقل و بے وقوف من اصولو کے ذکر کری و بقرہ اول کے چدری قسمہ بے وقوف قرآن ذکر کئی یا آگا چھ صحابہ کرامو تا بے وقوف نسبت کئی علا انہم الصفحہ دویم آگا بے وقوف دی چغید ابراہیم علیہ السلام طریقہ پریتی دے ابراہیم علیہ السلام طریقہ کلک بیان کولو مشرک تا مشرک ویلو گمراہ تا گمراہ ویلو انی اراکا و قومک فی ضلال مبین اور چاگے پر خدا ندا بے وقوف دے اور درم بے وقوف اغوا سیکولو صفحہ کی راشی چاہے پیغمبر پاک پکارونو اعتراض کئیو وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ وَبَنِگُرزی طریقے ابراہیم علیہ السلام نا مگر آگا سوکا چھ بے وقوف ایک اخپل زان اور تاک سرا چون کڑے و اللہ دلر دنیا کے اوی بدے پا خیرت کدنے کانونا اس قالا لہو رب اسلم کلا چوید طرف دے غاڑا کے دانو ابراہیم علیہ السلام ما غاڑی خود دارد مخلوقات تا ووصا بیا ابراہیم بنی و یعقوب درم خبرہ توحید طولو انبیاء مشترک مسئلہ خصوصاً ستاسو نکانو پی وصیت کرے ولی تے انکار کوئی ووصا بیا ابراہیم حکم کرے بدے باندے ابراہیم علیہ السلام بچوتا اور یعقوب علیہ السلام اور ویلوی یا بنی آواز زما بچنو یقیناً اللہ چونکڑے استاذ پر دین فلا تموتن الا وانتم مسلمون ممرئی تاسو مگر بدا سے حال کی جے مسلمانان نمر کو چاہ اختیار کے نہ دے اور دل تو ممرئی مگر مسلمانان مطلب دا ہمیشہ مسلمان ہو سا نو گمر در لرازی نو پہ اسلام کے براشی لگا دکانداری نو چمرشی خلقوی فلانے دکاندار مردے اور زمیداری خلقوی فلانے زمیدار مردے طول مری دغا کاری ہمیشہ مسلمان ہو سا چمر در لپہ اسلام کے راشی ہم گندن شہدہ یا وہی تاس موجود کلا چاہذر سے یعقوب علیہ السلام تا الموتو الحیات دے کہ الموت دے عجب دور دیدم دری پادشاہی چللو و پنجو ہما شد سپائی تو دے نہ پوئی گی دا پیغمبر دا مرگ نہ انکار کئی دا قرآن آیت دے اس حضر یعقوب الموت علامات مرگ رال المرگ راگئے ان گندم شہدائی حضر یعقوب الموت آیا وہی تاسو موجود کلا چا حاضر شو یعقوب علیہ السلام تا علامات مرگ مرگ شروع شو اس قالا لبنی کلا چوی بچوتا دسے عبادت بکوئی زمانہ بعد ویدائی من با عبادت کہو استاد الہ او دا الہ دا پلاران استا چھے ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام و اسحاق علیہ السلام و الہ واحدہ دا حاجت روائے کیا ہوا یا بدل دے منصوب بنابر بدلیت یا حالیت
پدا سے آگی چھے الادے کیا ونحنو لہو مسلمون اور منگا ایڈی اللہ تغاڑا کی خودون کی دیو اللہ عبادت بکو ونحنو لہو مسلمون اور منگا ایڈی اللہ تغاڑا کی خودون کی وسیعت وعدہ پا دیو کو پکاری وسیعت سڑے کئی سوک مری وسیعتو کی خپل بچوتا چگوارے شرکو نکئی بدعاتو نکئی زما قبر پوخ نکئی ما پسی جڑا و ساندیو نو آئی وسیعتو کی ذکر حدیث کے راضی ان المیتا لا یعذب ببکایا لی مڑیلا سزا ورگولشی کلا چاگا پس اخبال آل و عیال جاڑی چلے ویزان ٹکئی ویر کئی نو اغلا سزا ورگولشی نو عمل نور کئی او سزا اغلا ورگولشی دبل پا عمل خو سزا نہیں خود دل دے سزا زکا ورگولشی چه دا منع نوا کڑے که منع کڑے و بیا نور کی گی خو منع نور کڑے زکا چه مرینو وسیعتو کا ما پس بسالو اختائی نکوئی جمعے با نکوئی کلیزے با نکوئی اخترون با نکوئی بلکہ اختر با خب خوشحالائی نور کلیسن کوئی آغا سے با کوئی زما غم با دری رزی دری اگنا بعد با غم نہیں ما پس با بدعات نکوئی رسول رواجون با نکوئی زما قبر با نپکوئی وسیعتو کا او کو وسیعت دیو نکا تم پا آغا عذاب کے وبیا مبتلا ہے دا غی اغا عمل سزا طالب اندر کوئی ذکا ستام دا عملو چتاوی نانو وکڑے ابراہیم علیہ السلام گورا اولاد توید چا عبادت بکوئی اغیوی استاد الہ استاد مشران دے الہ قالو نابدو الہ گا وَإِلَىٰ بَائِكَ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَائِيلَ وَإِسْحَاقَ إِلَٰهًا وَاحِدًا وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ اور منگا دیا اللہ تغاڑ کی خود ان کی یعقوب علیہ السلام وصیت کئی تلک امتون دا یو ٹولگے وچی تیر شا دی ٹولگی دے پارا بدل دا آگا وچی دائی کڑی ہوا اور تاسو لا بدل دا آگا وچی تاسو ہی کوئی تاسو لا تپو سنشی اما کانو یعملون دا آگا سے چی دائی کول ستانا بستا دا عمل تپوس کی گی وقالو کنو هدنا نصارا تحتدو وائی دائی شہی تاسو یہودیان یا نصاران لار بہمومی یہود وائی تاسو یہودیان شہی نصارا وائی تاسو نصارا شہی قل بل ملت ابراہیم حنیفا ورطوا بلکہ منگا تابیو دو طریقے ابراہیم علیہ السلام چولارو پا توحید او ما تو ان کے شرک لارا حنیف آگا چاہتا ہوئی چاہا غلط طریقہ پریدی او خط طریقہ انیسی زڑا پریدی او آگا نوے مضبوط کی یا او پریدی او بل تراشی دا اشعار دا عرب کے راضی وادرکنا جازم من اللیل بعدما اقام صلاة العابد المتحنفو منگا قافل را گیرا کلا پس داغینا چکلا اگا عبادت گزار بسترہ پر خودیوا اولادا لا عبادت کو چربان کے نو حنیف آگا چاہتا ہوئی چکا پلار دی کاغا طریقہ پر خودیوا اور صحیح طریقے آگستیوا قل بل ملت ابراہیم حنیفا بلکہ تابینا دو طریقے ابراہیم علیہ السلام چودارو پا توحید و ما تونگے شرکلا وما کانا من المشرکین او نو دو مشرکیننا مشرکانو سر اتحادو ننو کری مشرکانو سر مرگرتیانو کری قولو آمنا باللہ وای پیغمبر وای منگا ایمان راوڑی دے پا اللہ او پاگا باندی شرع لے گلی شویو ابراہیم علیہ
السلام اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام تا اولاد دا غیتا او پاگا چورگشو موسیٰ عیسیٰ تا او پاگا باندی موسیٰ علیہ السلام او عیسیٰ علیہ السلام وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ او پاگا باندی چورگشو موسیٰ علیہ السلام و عیسیٰ علیہ السلام لا وما اوتی النبیون من ربهم او پاگا چورگشو انبیاء تا طرف رب دینا طول توحید چگے والے من پاگی ایمان دے سورہ انبیاء 15 آیات کی داغا طول ذکر کئی وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون ستانا مخیمی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پیغمبر نے لے گلے الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون مگر دانی و طویلیو چه زمان بغیر بالحاجت روانیشتے او زمان عبادتو کئیو لا نفرق بین آد منهم بیلتن گو منگا پمین دی او تانگی دینا بلکہ طول انبیاء منو او باغی زمانگی ایمان دے ونانو لہو مسلمون او منگیو دی اللہ تا غاڑا کی خودن کی نانو لہو مسلمون دی باندے نخراکا گا ایک پیولی کا کرا لئیوے ہاں تالا پیچھا دا رکم کنا پیچھے دا رکم ورگا تالا پیچھے دا رکم خواہ دان لبا سیزون آلی خواہ کنا آلی با دان لبا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا کدائی ایمان راڑے میں مثل ما آمنتم به فقد اهتدوا یا بی زائد دا نمانا دا فَإِنْ آمَنُوا مِثْلَ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا پکی بن کے یا پکی بل باندې دغه نه کې ویډیو شروع دی کوم دی فَإِنْ آمَنُوا مِثْلَ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا کدائی ایمان راڑو پشان داغی چه تاسو ایمان راڑو دے پدے قرآن تاکی سرا دائی پسملار باندے روان شو نو ایمان چه صحابو سنگ راڑو کاغذ ایمان راڑو ایمان دا صحابو اگے میارو گردو زمن دا ایمان چه صحابو سنگ ایمان راڑو اگر سی ایمان راڑی نو چتوائی چه صحابو دا کڑیو زیادے کڑیو بیدعاتی کڑیو دائی کڑیو نو بیا دا غی ایمان میار زمن دا ایمان سنگا شو ایمان دا صحابو اگے میار زمن دا ایمانو گردو باجوئی مثلو زائد دے فَإِنْ آمَنُوا بِمَا آمَنْتُمْ بِهِ کدائی ایمان راڑ پاگا سے چتاسو پی ایمان راڑے دے نو بے حر دے مثلو اسم دے نو زیادت حرف اولاد دا زیادت دا اسم نا نو تا اسم زیادتی کیا و حرف نہ زیادتی کیا کستا پڑھو کہ بغض دے صحابہ سارا کنا ذکا حرف نہ زیادتی کیا اسم زیادتی کیا مانا دا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ پی زائدہ کدائی ایمان راڑ پاگا چھ تاسو ایم پشاند آگا چھ دائی ایمان راڑے تاسو پاگی
نو تاکی سرا دی پسملار باندې روان شو ایمان د صحابو هغه معیار وګورو زمونږ د ایمان راړی د سراړی چې صحابه کرامو څنګه ایمان راوړي هغه سي ایمان راړی نو ایمان د صحابو هغه معیار وګورو زمونږ د ایمان د صحابو بشان صحابه زمونږ یو مرګره وی زما یو دوستو وی هغه وی چې ما به سوچ کو چیرې دی وی چې صحابه بشان ایمان راوړي صحابه بشان صحابه داسې او حدیث کې مرাজি چې صحابه تاسو کده وحد د غرم رسول زر خرج کړي د صحابه یو کوړی او یو وګی ته نشي رسیدي نو زباریانو ما چر داولی داسی وی خواغم انسانانو منگم انسانانیو اغیو ایمان راوڑے منگم ایمان راوڑے اغیو موزو خیرات اوس حجونا کول منگیم کو نو داولی پا کدا فرق راگے ویدشپی میں خوب بولی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گاڑی کے ناس دے او گاڑی روان دے اور پدی کې د گاڑی بریک فیل شو او چوائی دا گاڑی پشار روان شو صحابه منډه کړه ګټه ګوري چې گاڑی تکي چې گاڑی ودرې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پریو نزي کته پریو نزي ګټه شته نه او چې صحابه ګټه ونمونتا نو سرونه دې ټیرونو تاړم کړل او گاڑی ودرو نو جما دا اولیدلو نو ما توبه ویستا او ما وی رشتیا تا صحابه دی ایمان اگر دیر گران دے صحابه ایمان دا سو لاس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیوله دے او توری چلیگی او دا صحابی لاس شل شوه دے او یا گزار پتور لگی دے دے امام ابو حنیفہ تقلیدو کا شرح دے اقوالو دے پیغمبر کئی انادو ابی حنیفت داو جہلن تجنب من عنیدن او جہولی دے امام حنیفت سر اناد مکوا تحرم من بخار خبیر دارن امام بارن سقطن دولی فرحمت ربنا رب کریم علا من شد اربعت الوصولی دخلا رحمتو دی پاگچا چاگا سلور رسول خپل کړی و کتاب والحدیث ضیاء دارن لنشر نور من غیر الافول كذا الإجماع رابعها قياس فهذا الكل يكفي للوصول فتوبى للمقلد في وصول إلى المقصود كالجمل الذلول دلائل عندنا مستشرقات تقلد في الفروع مع الدليل فهو أسف على من غاب شيئا ولم ينظر إلى غرر النقول فلعنة ربنا لانا بليغا على أرباب شر مستطيل مليكي مرجعهم للقبول زمانگا مرگرو یا وقت کی دا مسئلہ دیر زور نیولے ہو نو زمان مرگرو ما آگا وقت کی الحمدللہ خبادری کرو پاشارو ان جوابو نکڑو دا اشارو جوابونه پا اشارو کرو دا کتاب پا کتاب کرو دا تقریر پا تقریر کرو مولانا امداد الحق اگر دا اشار آگا وقت کی لکلیو چو تقریرو کا دا امام ابو حنیفہ یا با مقلدی یا با مجتہدی او یا با دخپل خواهش پس روانی یو با که مجتہدی اصول دا اتحاد دیو خوایا او کنا مقلدی خوٹیک دا یا بدا ایمان کی دی او تقلید کے یا بدا اوسانی زمانی دا ملا کے او کدا نہیں نبیا خواہش بس روانی فرعیتا من اتخذ رہ لاغوا دا صحابہ و تابداری دا ایمان و تابداری فَإِنَّ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا وَإِن تَوَلَّوْا كَوَارِدُ فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ
बेशका دایدی په خلاف لري کې د حق نه یو سړی دی په یو حدیث عمل کوي دي کنه موږ هغه ته څه نه وایو نه پې رد کوو به د هغه ځان له یو رای ده یو مسلک دی خو د امام ابو حنیفه نوم به په بدای نه لې او که احناف ابو حنیفه دې ذکر کړ بیا به جواب کوو فسيكفيكهم الله زرد چې کافی بشي ستاسو طرف نه دیتا الله فسيكفيكهم الله یعنی فسيكفي منك الله لهم وهو السميع العليم او دا الله اوریدونکو پوها صبغت الله یعنی سبحوا صبغت الله رنگ شهید بدین الله باندې سبحوا صبغت الله البیان کے ابن الانباری مانا کئی ومن احسن من اللہ صبغہ سوک دخیست دا اللہ نا پا دین کی ونانو لو عابدون او منگئی دی اللہ تا عبادت کرن کی قلت تحاجوننا فی اللہ وائے پیغمبرہ آئے تاسو جگڑی کوئی من سرب دین دا اللہ کے او دا اللہ دا زمنگر اب استاسو رب پدی را سر جگڑی کوئی رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تانے میں کہ اکبر یاد کر دائے خدا کو اس زمانے میں پدی را پوٹو لڑی کئی چا اکبر اللہ یاد ہے مجھ سے بجس خدا کی کسی کی حضور میں اپنا سر نیاز جھکایا نہ جائے گا من بغیر اللہ نہ بلچان سر میں قطع کی پدی جگڑی کوئی انشاءاللہ سورہ مائدہ کی بے بیاز نور آیاتوں نے پیش کو ماں قُلَا تُحَاجُّونَنَا فِي اللَّهِ وائے پیغمبر تاسو جگڑی کوئی من سرب دین دا اللہ کے او دا اللہ دے زمنگا رب او ستاسو رب او منگلا بدل دے زمنگا عملونو تاسو لسزا دے ستاسو دا عملونو ونانو لہو مخلصون او منگا ایدی اللہ تا خالص کرن کی دین لرا گورا دری جملے ذکر کے مخی یو ونانو لہو مسلمون بیاوی ونانو لہو عابدون بیاوی ونانو لہو مخلصون زرنا بوندا اللہ تابداری پخلی بوندا اللہ تابداری عبادت بوندا اللہ دے پارکے ہم تقولونا وائی تاسو چیقیناً ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام اولاد دا گئی غیو یہودیان یا نصرا وائی تاسو خبوئی گئی یا اللہ ومن لموسو زیاد ظالم دے پا پٹا انکو کی دا اچانا چھ پٹے کڑا گوائی چھ دس خوال طرف دا اللہ نا سمت لو مسئلہ توحید در تا معلوم ہوا ابیام تا پٹا کڑاو دے نوے حدیث کے راضی یو لجو بلا جام من النار چاہتا چھ مسئلہ معلوم ہوا پٹے کڑا دا قیامت پر از بد وورواگی ورطوا چولشی دیکھا دا خلق بانکڑے وا حق نوے لے سو زیاد ظالم نے پٹاؤنگو کی دا غچانا چھ پٹے گا گوائی ازلمو سکھا دے اس میں تفضیل پہ اعتبار دا کاتمینو وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ مَا تَعْمَلُونَ ندے اللہ نا خبر دا گا نا چھ تاسو کوئی دا گا یاو ٹول گئے و تیر شو دای لرا بدلو دا آغا چه دای کڑیو او تاسو لا سزاد دا بدلو دا آغا چه تاسو اکڑو دا نا چه توائی دا پلانی نو سیما دا پلانی سیب زیم صحابیا کیم و صاحب زادہ یوما نا تبا دا خپل عمل ذمہ دارے وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ تاسو لبدلا دا آغا چه تاسو اکڑو وَلَا تُسَأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ تاسو نبتا کو سنکڑشی دا غس چیغی کول دری خبر ذکر کرے یو خبرہ بیت اللہ توحید پار جوڑ شویل فلمت جرکون فیہ او دویم دا پیغمبر دعا دے ابراہیم علیہ السلام دا بشارت دے اولین منئی او دریم توحید طول انبیاء مشترکہ مسئلہ خصوصاً ستاسو نکان پی وصیت کرے ہو وہ لیتے انکار کوئی